د صوبایي محکمه زکات د سیوري لاندې سوات کې د 29 ناچاره خلکو ودونه وشول. په دې اړه ضلعي انتظامیې غونډه رابللې وه چې نوي واده کوونکو ته یې نغد چکونه ورکړل. د طاهرآباد حیدر علي ډیر خوشاله و. زه طاهرآباد اوسېدونکی یم، معلوم مې حیدر علي دی او زموږ د 27-28 کسانو د واده پروګرام برابر شو او موږ ته 2 لک روپۍ چکس میلاو شو. زه د حکومت ډېر شکرګزار یم. چیرمین زکات اوشر خیبر پښتونخوا ایډوکیټ امتیاز ویل چې د اجتماعي ودونو سلسله به نور هم خورو، د ناچاره خلکو کورونه ودان شي. دا د ډیسټریکټ په سطح هر ویلج کونسل ته یو پیکیج دی، خو چونکې اجتماعي ته زموږ دغه معاشره ته ځینې تیاریږي، خلک ځینې نه تیاریږي. چونکې دلته کم تیار و هغه 30 جوړې په 30 کې کوم زما خلک یو جوړه نیمه رانله نو 28 یا 29 دوه هغې دلته موږ چیک ورکړله. دا کم چې رانله دوه ته به په ډرو سټیپ باندې انشاءالله دا کور ته ورسي دا چیک او شفافیت دا خدا ته چې زړه مایه سره دا باقاعده دغه دي او انټرنل اډیټ ایکسټرنل اډیټ دغه ټوټل دغه پروسس نه تیر شوی دي او کوشش وکړو انشاءالله مزید زموږ چونکې جون کې دا کال ختم شو، اوس نوې بجټ موږ جولای کې به راکو چونکې دې پرې خدا په هر ویلج کونسل کې یو پیکیج او زموږ دا کوشش ده چې مزید مخکې زموږ کم کال روان دي باقي دا پر ویلج کونسل مو دا نمبر سیوا. مسز نسیم اختر ویل نن ډیره د خوشحالۍ ورځ ده، اورېدلی وو خو لیدلی نه وو دومره ګڼ ودونه په یو ځای. اجتماعي ودونه موږ واړه خلکو به خبرې کولې خو موږ سوچ نشو کولی. نو دا ده چې دا د عمران خان د ویژن یو حصه وه او هغه الله تعالی نن په سوات کې سرته ورسوله. زه KP ګورنمنټ ته درخواست کوم چې کم 2 لک روپۍ چیکس موږ ورکړلو دا هم ډېره د خوشحالۍ خبره ده. مهنګایي ده، زکات ډپارټمنټ ته خپل وزیر اعلی KP ته زه خواست کوم چې آینده زموږ کم ودونه د زنانو کیږي نو هغوی د مطلب دا پیسې بړاو کی. د دې سیزونو په خلکو کې اوس اویرنس هم راغی او مخکې چې د شوي نه دی اوس کیږي. نو دا ده چې دا یو بهترین فورم دی چې زکات ډپارټمنټ ته به په تېرو حکومتونو کې خلکو سپیره اداره وي چې دا انتهایي سپیره اداره ده، هېڅ پکې نه کیږي. پاکستان تحریک انصاف نن په سوات کې انتهایي ښایسته اکټیویټ وکړه او دونه ریلیف یې ورکړو چې هغه د چا په سوچ کې نه راځي. هغه سایډ ته زموږ خویندې ناستې دي په پرده کې او دې طرف ته زموږ وروڼه ناست دي. زه آصف شهزاد ته د ټول سوات له طرفه سلام او احترامات پیش کوم.